السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرون من أول وكليوال ومسافر وطول الدنيا مسلمان الذي خلصنا سلام وبعد الله بفضل وكرم سرا الله بوك يوزل بيا مدينة منورة تروستو الله دي مجد وزيري قبولي ومنظوري كي والله دي مجد بار بار توفيق روكي وبار مار دي الله روال يخبل دي نبي عليه السلام مبارك دارتا آمين. بس دو غوانی کوي تاسو هم دی الله راولي چې څوک ګوره ټول مسلمان دی الله بار بار راولي. بس سلام مو پیش کو نبی له سلام په دربار کې او ان شاء الله جوس بو پسې کو جديتا او ټول خلک زم چې کني وزده بزه چې سره ټول بس پښمنای کړه ټول وزده یا کلی ولا غریبانون بو چې هغه بو چې میډیا سره نشه الله مال شه ټول الله دې د بجلی او د اوبو مسله خاص کر غاټه مسله ده او لکه دا ډیر دی مودې نه ده موږ چې 12-15 سال عمر وو د هغې ټیم نه موږ وینو چې د موږ کلي یو بو مسله ده الله دې حل کړي خپل فضل وکرم سره باران په وشو دی خیره د څوک دي ثانیه ناز ماشاء الله والله عالم چې څوک دي الله دې تاسو ټول راولي او عامر خان جوائن شو لکه عامر څنګه چل دی ده نه تر اوسه نمړ ویش ته اوس خبرې وکړې ما کوم د شوې نو ته خو به کې ولې دې دا وی جوړه ما ولې دوم شمنظر ده خان نشته رش مش نشته ډېر ښه ښه چل عامر خان از ویوینګ یور ویډیو ناو عامر خان جی ماشاءالله لکه بس سلام وکړو پس روانیو ماشاءالله دغه سو باندې ته په دراسو دې خیر گمبت تیرا دکا پوش وکنا اور چل جے تے بیک والا گوما پوش وی دو گمبت مبارک تے ویلے سلام روزہ مبارک ادا بس اوس مجھے تنا واپس روان شو خیر الخٹک جوائن کلو خیر الخٹک ایج سلامون یاسر بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگ چل دے لگا سیپرس کی مزید یو کپ سعودیہ کی مزید ادارہ تھا ویا نور سنگ چل دے سیاحت مشد روجے شتری جی کور مرشد اشتاد نور ټول ملګرو ته سلامونه کوا دي موږ دي طرف نه مهتاب خټک جوائن کړو زا بس لکه اجازت نه غوړو زکه چې موږ وزو د او پسې کو جدیتا او لکه الله مو خوشاله آباد لره الله مو ټول د زله خوښات پورا کا جایز خوښات سره د ټول مسلمانانو او الله مو د هر قسم د پریشانه او نو د تکلیفونو نو وسطا او الله دې موږ د کلی د وبو مسله او د ټول دنیا کې کوم ځای کې چې مسلمانانو سمره مسلې دي الله دې خپل فضل او کرم سره حل کړي او دا یو بل باندې تنقیدونه او یو بل باندې الزامونه لګول دا ښه خبر نه ده دا موږ ټول اجتماعي مسله ده الله دې موږ ټولو ته توفیق راکړي چې دا مسله حل کړو او الله دې خپل فضل او کرم سره دا مسلې حل کړي دې موږ ټولې په دې مو د لیار شته په هغه مشته په هغه بغیر شو ده او عبید الله خټک ایج ماشاءالله او خیرل ماشاءالله مهتاب ایج ماشاءالله خیرل خټک ایج زئی کسکی حمید زویم خالک تا بل اغا دے میده کم از وای دے او مجھے ایج کنی اغا والا دے ایسے پرس والا دے زالا کرو کی خپا نشال تا تصویر کی دیر وڈو کی دے کنا تصویر نو اغا کی لیدائی نشی چی سوک دے نو زکا مجھے ایج کنی اغا دے نور څنګه چل دی کلی کې څنګه
حالات دی موسم خوبشه شوی چې بارون شوی دی بیګیا دو دی مدینه گلې دی وای وینه الله مو ترو والا پوه شو کنه دو دی مسجد نبوی نه بار چې کوم روډ دی هغه روډ دی دو موږ اوس خپل ګوډی زیتا پارکینګ ته ورسو بیا وځو جدی ته دو عبید الله دغه عبید دی که نه عبید الله خټک کنه دغه عبید دی که حرم والا تصویر بھی لگوا لے رہے ہیں عبید رس رہو کہنا چاہے پر آگا دے رس رہو زیک تھی کہنا ہو عبید والا لگا کی زیک میں گوڑے بھی لوڑ کڑے دے خان نہ ہو دا کہنا عمران دے چھو زیک دیو نہ اچھا یہ نہ تصویر کو جی بیا تو خیر حال تک لکھے ہوئے نا 11:30 لوٹ دے گوڑے منا ذیل کو بس اس دن اجازت گوڑوں مجھے گوڑی تر اوور رسی دوں بختی خٹکوس جوائن کروں الگ کٹو سنگ چل دے بس مجھے خو دے مدینے منورے زیرا تکڑو او سلام موکڑو سو پس سوخ پل دے تا بس اجازت گوڑوں پرا دا سلام وته کا خیری سلام وته وته پلیار پلیار بیا نشو لگا ویڈیو زکه چی نو نشو لگا وای او ریپینگ پرپی کی داله ما ماگون ډیر چلون کی خطو وته او کنه نو بس اجازه غړو دی الله پامون الله مو خوشاله بود لره السلام علیکم ورحمت